تجي وبواخلا قيسا ختمة تجي وبواخلا قيسا ختمة زرغ واري ها زرغ واخلا قيسا ختمة ونكنا دا يولا ستب نخيجي نكنا دا يولا ستب نخيجي سراكا وسواخلا قيسا ختمة يا چه شاعري دي دمرا خوخا دا اي زمام از غواخلا قيسا ختمة يا چه شاعري دي دمرا خوخا دا اي زمام مازغه واخلا قیصه ختمه خرس په کباړی کا د ازما پایزار ځان له پیرانجه واخلا قیصه ختمه ننه د جیدات په سر مې موجنا هر سستا شو تر واخلا قیصه ختمه ننه د جیدات په سر مې موجنا هر سستا شو تر واخلا قیصه ختمه اوس کول ته د ژوندۍ بچی راوستي وو ها واپس مړه واخلا قیصه ختمه مننه سکول ته د ژوندۍ بچی راوستي وو ها واپس مړه واخله قیصه ختمه ویلې منیر جانه دا یو زړه مې دی زه پیره دا ته واخله قیصه ختمه